ټول ملګرو ته سلامونه نه کیله احترامات د لرمانه ما او د خپل پانه د لرمانه تاسو سره نه پنیر مدامال د لیدل شي چې موبایل دي جان ولې نه لوار جان دي ډرایوینګ زمر خان زمر سه په خواګه را سره ناس پر خان دي او څو مقصد سه رواني مرغزار ته چې ګرم باندې وختل مو دغه وړوګي غونډه کې ویډیو تاسو سره هم شریکو په نوم سره اوسه او زه ډرایور یم یادې څنګه چې درمان نوې چې زموږ سره اوسې امر ورسې کوم غزار ته دغه د وایټل ټول مخه ده زموږ ملګری شي لپاره دې غوڼه غوڼه کې وګورو دا نو چې لاغله د خپل اغانی به ویني نو هم موږ سره حال راغلیو دا حضرت بلال لوهار صاحب سره زمیر خان زمیر صاحب سره تا مقصد صاحب سره او پروانات مونږ نو کړه غو مونږ باندې راغلیو مر گزار دغه وړو په غونډه کې ویډیو جوړو تا سره هم چې کوم سره بالکل مونږ سره زمیر دا ما خپل نیول راغلی غره یو ورته کارو څه مقصد چې لوهار زمونږه تر راغلی نو هم ورته کارو په باندې کټه مالیا راغلی چاوی ارمانه دا جنت چې بلا څنګه زیوی چاوی ارمانه دا جنت چې بلا څنګه زیوی ما وی کې دیش چې زموږ د خپل سواد په شان پروګرام دی ها نو بس منګرو موږ غزار تر اول سیدو او کې بر موږ غزار تر اوسې د ته بچې سکو زمر سه وځي کا او بسکو او کا او بسکی د تا کنه خبره کو او بچې بسکی او بچې وسکو او موږ سره اوسې د اخیره پوری چې دا پوری تر اخیره پوری ما سوره پوری چې دا ویډیو د باندې مکمل وګورو سوره خان تیمو اخلا اغا د تاسو هم اخلا
مونږه به روانه شو د غوډو کې موږ چکر و بهر ال موخه بدون سره ایډیټینګ یا راغون ډول د ویډیو نه کړی بهر ال کوشش مو هغه مو کو بس دا محل واپس روان کور کا شیر و خبرې شیر و روانه شیر و هیڅ په نه مې چې په څو ګنا سو کوج نه ماحول دا سیده چې چکر سو بیا سو کوج نه زه خود ژوند قایل يم زه غندنه کوم سو مولا وښ نه مولا سو کوج نه ورو کې منسا بیا ورانا نه کوي دا وخت کما نه یو ورو کې منسا بیا ورانا نه کوي دا خو رانا ده کنه بچی رانا سو کوج نه ماته خپته ده چې رښتیا وې جرم ده ماته خپته ده چې ورځ به ما سو کوج نه ستانه بغیر ژوندۍ سبې معنی و ته دا غدي ما ملګری ار چې تاسو کو نه ده په سبحان الله نه څه په دغه شیرونو باندې ټول نو څه تاسو ورسته پامه اوس موږ د ګاډي اوټو ورسره راشي زه نن څه خبره راټینګلې دې زبط بلای ځار کړې امر غزا تر غلی بلا مينوالې دي اګه څنګه ارمانه بلا خلک راځي او منتريان او غیره غیره دا اوس موږ کول لږه سکین باندې ګوري چرته وکړم دا خبره کوم خو شي د کوم نه لاري د مونږه سازایو کې او ډیر زر د زمیر خان زمیر د کتاب د ورو کولارو مسافر یاره د کتاب د مخکتنې تابع مونږ کړی درنا پښتو د بیټولې سواد لاړه خان او ان شاء الله زر د چې تاسو ته خبردارې درکړې شین داګه ته ما هم وسه او بالکل چاته نه خبره مې وروي او مونږ ته د کوم نه لاري د مونږه سازایو کې چې تاسو نو خوري خوري ګونه او خوري خوري پروګرامونه ته هم ریکارډ کوی بالکل ಮಾತಮ್ಮ